بسم الله الرحمن الرحیم نن راځو برادرز کنټرول پینل سٹارٹ کوو په کنټرول پینل کې کوم هغه اپ سی 1 بای 1 په خبرې کوو نو راځو لمړې مو سٹارٹ مینیو ته هغه نه بعد راځو بیا کنټرول پینل باندې کلیک کړو نن چې کوم اپلیټ باندې کار کوو کوم آیټم ډیسکس کوو هغه د مو سره ډیوایس مینیجر برادرز راځو وای چې واټ از اکچولی ډیوایس مینیجر ډیوایس مینیجر څه ته ویل کیږي The device manager through one of the Kaguna Sartara Savoleshu, Panan lecture key one by one discuss go. Razul Mure Mungawaichi, what is device manager? Device manager Satavel Kigi. Brothers, device manager shows all installed hardware devices. زمونږ په کمپیوټر کې څومره انستال هارډویر ډیوایسز دی هغه موږ ته ون بای ون داسې کې برادرز شو کوي اینڈ وی یوز ډیوایس مینیجر ټو انستال ریپیر اینڈ ان انستال اني هارډویر ډیوایسز او همدارنګه موږ ډیوایس مینیجر د لپاره استعمالو چی موږ سره چې هر کوم قسم هارډویر ډیوایس اوس یې هم انستال کو هغه هم ریپیر کو یا هغه ان انستال د مثال په ډول سره سبا ورځ غواړم په کمپیوټر کې پرنټر انستال کوم یا زه غواړم چې سکینر انستال کوم نو زه به کوم ځای ته وزم چیرته وزم څنګه وکړم چې دا انستالیشن په کمپیوټر کې وکړم نو موږ بچی تر زو برادرز ډیوایس مینیجر ته ورځو ډیوایس مینیجر په تھرو باندې موږ څه کوو برادرز هر قسم چې کوم ډیوایسز موږ سره اوسي هغه موږ دلته څه کولای شو انستالیشن کولای شو هغه ریپیر کولای شو همدارنګه ان انستال کولای شو سو ډیوایس مینیجر برادرز څه ته ویل کیږي ډیوایس مینیجر موږ داسې وګورو چې ډیوایس مینیجر شوز آل انستال هارډویر ډیوایسز موږ سره چې په کمپیوټر کې څومره هارډویر ډیوایسز دي انستال هغه موږ شو کوي او همدارنګه ډیوایس مینیجر موږ لپاره استعمالو چې یو هارډویر ډیوایس موږ انستال کو او ریپیر کو یا ان انستال راځو برادرز کنټرول پینل ته راځو کنټرول پینل دوه په کولو طریقې تاسو میتھڈز مخکې هم ډیسکس کړو چې رن لارې هم په کولا شي راشي برادرز ډیوایس مینیجر ته چې ترازو ډیوایس مینیجر ته راځو برادرز لومړی کسب اورز واړم کمپیوټر کې دغه زما سره چکم دلته دا ډیویډ روم دا تاسو سره برادر چې تخکاری زواړم چې تاسو اکسس نه کی یا زما په کمپیوټر کې سوق سی ڈی یا ڈی وی ڈی وانه کی یا زواړم دادي څخه مکمل شي کوم هایډ کوم صحیح ده یا سبا ورځ ما سره د ډیویډ روم نو وسی نو زه به ډیویډ روم به د سنگل پیدا کوم د مثال په ډول سره زراغ برادرز دلته او دلته تاسو ګوري ډی وی ډی سی ډی روم ډرایو سیم سره دلته به سنگل کلیک واخلئ په بدی سیټ تراشه په دمان دی برایټ کلیک واخلئ او دا به ډیسیبل کړئ دا کله تاسو ډیسیبل کړئ او په یس باندې کلیک واخلئ او دا به وینډوز کلوز کوم دا برادرز کوم اوس موږ راشو کمپیوټر ته دلته وګورو موږ سره ډی وی ډی روم نشته ډی وی ډی روم ما سره څنګه شو ډیسیبل کړئ صحیح دا اوس موږ شي کولای زما د کمپیوټر د ډی وی ډی روم سره شو کې استفاده وکړي که سبا ورځ ان کیس د بیت دارا ولما نو زه بچیر تاسو برادرز جس کم ټو سٹارټ مینیو ته راشم کلیک ان کنټرول پینل د دې براشو بیا په ډیوایس مینیجر باندې کلیک واخلو او لدې څخه ورسره مونږ چې تراشو د ډی وی ډی سی ډی او روم ډرایوز د نه بلانې کلیک واخلو او هغه بیت څنګه کو برادرز انیبل کو هغه ټی وی ډی روم ما څنګه کړو ډیسیبل کړو نو نو اٹومیټیکلی ما سره څنګه شو برادرز که زراشم کمپیوټر ته هغه ما سره دې تراغه نو که سبا ورځ مونږ غواړو چې ډی وی ډی روم هایډ کو څوک اکسس نکي نو کنټرول پینل ته وځو او د ډیوایس مینیجر لاري وغم غټې سی ول کو یا موږ سره ډی وی ډی روم د ته نخ کاری بیت بچی ته زمونږ کنټرول پینل ته ډیوایس مینیجر ته هغه موږ سره کو انیبل کو ها راځو برادرز اگین کنټرول پینل ته او ډیوایس مینیجر ته راځو پدې کې کتا سو ګورې دا ډی وی ډی سی ډی روم ډرایوز باندې کزه کلیک واخلم او بیا د تز رائټ کلیک پریس کوم دا زه غواړم مکمل ان انستال
because uninstall mani click waklam aw ba da gina okay mani click waklam master of brothers us kas razama again dobara ke bureau ta dil ta master divide room na usi kasen yo bir tara wala ma ta so bara start menu ta control panel ta bara shi aw device manager mani ba click waklam dil da kamanga guru brothers master aga divide room sid room aga bi khil ta mata nakhkari us was sukuma څنګه وځو کو ډیویډ روم بیت دوباره راوالم دا تاسو سره آپشنز نشته دي تاسو براشي په دې کمپیوټر باندې بیا یو کلیک واخلئ او بیا به پی رائټ کلیک پریس کړئ تاسو ری آپشن راځي سکین فار هارډویر چینجز جس کلیک ان اٹ په دې باندې کلیک واخلئ څومره تغیرات تاسو را وسی وسی او اٹومیټیکلی تاسو سره څنګه شي چې تاسو په هارډویر کې څومره چینجز راغلي دي او اٹومیټیکلی بیت راشي دا ګور اٹومیټیکلی مو سره څنګه شو ډیویډ روم بیت را دا ځکه کلوز کوم او راشم ته سٹارٹ مینیو تا او بیا راشم کنٹرول پینل تا او بیا ته زرا زم برادرز ڈیوائس مینیجر تا نو کسبا ورز ما سره دلته دا ڈی وی ڈی سی ڈی سی ڈی روم ڈرائیوز کزا چیتا ڈیسیبل کما نو بیت بس داس نو انیبل ان کا ان انسٹال کم بیا بس چیتا زما کمپیوٹر اریانا پی سی باندې بس رائٹ کلک واف فلم سکین فار ہارڈ ویئر چینجز تا پی سی نی متا سره ته وسی چې هر یوم دی ور پڑے وسی متا سره سی په دا باندې بکلیک کی او بیت اٹومیٹیکلی تاسو سره څنګه شي او دی ویډیو روم سیډ روم اٹومیٹیکلی راشي کیپ ان مایند برادرز کچې تاسو دا رائټ کلیک واخلم او دا ز ان انسٹال کوم او بیا راشم سره دا کوکی باندې کلیک واخلم صحیح د تما سره نشته دی اوس دی ویډیو روم نو زدا څه کوم کولای شم چې زرا شم دلته تاسو ګور تاسو یو بل اپلیټ دی پسورم باندې ٹربل شوٹنگ برادرز لپاره استعمالېږي ان شاء الله روز ته خبرې کو بیا ٹربل شوٹنگ مینز شوٹ کول دات ساسو ا پرابلم فائنڈ اؤٹ کی او غسو کی برادر سس کی بیرو سخه شوٹ کی مکمل ختمی نو زب ٹربل شوٹنگ باندې کلک واخ نما زګه کی ما سرا وس دت ڈیوڈ روم نشته ده زغوان دا بی تو فائنڈ اؤٹ کوم سی ڈیوڈ روم بی تو ما سرا تراش نو زب چیر تراشم برادرز ٹربل شوٹنگ دا براشم چیر دا براشم ٹربل شوٹنگ باندې کلک واخلم دلته ما ته وس ٹربل شوٹنگ کی یو سو اپشنز راش جستا پروگرام کی مسئلہ دا ہارڈویئر کی دا ساؤنڈ کی دا انٹرنیٹ کی دا کم زیادہ مشکل دا زور دیم کہ ہارڈویئر نی ساؤنڈ کی پرابلم دا پد باندې بکلی کو اخلم دلته براشی ہارڈویئر ان ڈیوائسز باندې بکلی کو اخلی او بیا بدل پنیکس باندې کلی کو اخلی نو اٹومیٹیکلی تا سره چوسا په کی میرور کی سمرا پرابلم سی دے ون بے ون ڈیٹیکٹ کی اگر پارا دی سولوشن پیدا ہو کی یا مشکل سے کی شوٹ کی یا مشکل سے کی سب سالو کی پوری کز اپلائی فکس باندې کلی کو اخلم نو اٹومیٹیکلی ما سره غزما چ کوم پرابلم دے هغه اٹومیٹیکلی سالو شو دا بس راشم دا بس نور کینسل کما او دا بس کلوز کم دتا او راشم کی بیرو تا اٹومیٹیکلی برادرز کتا سو ګوري ما سره څنګه شو هغه ڈی وی ڈی روم ما سره راغ ها نو د ډیوایس مینیجر د لاری برادرز مو څه کول نه کولای شو سبا ور ساس سره یو ڈی وی ڈی روم د چاس کا هایډ کوي یا ساسو ڈی وی روم نو سی نو د لاری پر څنګه کوي ون بای ون راس کزو وړم برادرز انټرنیټ نه د نت ورک ان اډاپټرز دلته خصوص په حال انټرنیټ سره کنیکټ یم کزو چې تو وړم چې په دې کمپیوټر باندې انټرنیټ باندې کوم سما په کمپیوټر کې څوک د انټرنیټ څخه استفاده ونه کی نو زه بچی تراشما نت ورک اډاپټرز باندې وکړې کو اخنم دلته ما سره ډیل وایرلس باندې وتاسو کلیک واخلې او دا به ډیسیبل یې ان انسٹال کی چې کتا څه دا ډیسیبل یې ان انسٹال کی برادرز تاسو رو په کمپیوټر کې انټرنیټ به څوک نشي استفاده کولای صحیح ده همدارنګه موږ کولای شو چې په کمپیوټر باندې ساوند بند لکه زه راځم دلته یو څوک دې زما په کمپیوټر کې ویډیو پلی کوي صحیح ده زرا لم د مثال وړ ول سره دا ویډیو که زه پلی کوم په ګور دا ساوند لري ما سره زوایم زما په کمپیوټر کې څو نه ګوري نو دلته پاره بس چې تراشم کې بیرو تا کنټرول پینل تا او دلته بس برادرز راشم ڈیوائس مینیجر تا چیز اور راشم ڈیوائس مینیجر تا او بده کی وسه دی ساؤنڈ ان گیم کنٹرولرز باندې بو کلک تاس واخلی او به پته باندې رائټ کلک پریس کی دا ڈیسیبل چې کله دا ڈیسیبل کی ویډیو بو پلی کیږي ساؤنڈ باندې لري نو چې اوس پلی شي ساؤنڈ نه لري هغه سم واچ کی نه هیڅ هیڅ کله هم نه نو دا ستا سوون به ونه کولای شي چې انټرنیټ هم بند کړي ویډیو روم هم هایډ کړي او ساؤنڈ هم نه کړي همدارنګه موږ کولای شو دا یو اس بی نه دا فلیش دا هم کمپیوټر باندې باندې کوم چې څوک استفاده ونه کی زموږ د کمپیوټر څخه خاصه ډیټا کاپی نه کی نو که څوک فلش پلګ کوي کمپیوټر ته ورکي نو هغه به
کمپیوٹر وغیرہ سپورٹ کی هغه کمپیوٹر نه اخلي بیا بل میتھڈ درته هم ان شاء الله بیا په کومینګ لیکچرز تو وای چې درن لاري به موږ څنګه کو چې په کمپیوټر باندې هغه فلش بند کو هغه ټیکنیکس هغه میتھڈز باندې به ان شاء الله کومینګ لیکچرز کار کو نو دغه موږ سره د ډیوایس مینیجرز یو سو مهم آپشن سو بیسټ چې تاسو په باندې ځان پوي کی چې که سبا ورځ ډی وی ډی روم یا سی ډی روم موږ سره نو څنګه برابرولو یا انٹرنیٹ پر کمپیوٹر باندې څنګه بندو ساؤنڈ څنګه بندو یا که ساؤنڈ کار نه کی څنګه به ورته موږ دغه کو برادر څنګه به جوړو نو ټول موږ ون بای ون د ډیوایس مینیجر پر باندې څنګه کولای شو را واستې شو برادر کیپ ان مایند که سبا ورځ تاسو کمپیوټر کې یو پرنټر انسټال وای پرنټر لنج ورته اٹومیټیکلی وتا سره ته په ادر ډیوایس کې د پرنټر نوم راشي په هغه باندې برایټ کلیک واخلې د مثال په ډول سره ما سره دا پرنټر دی نو زه به اپډیټ ڈرائیور سافټویر ته راشم بیا بل تاسو براوز باندې کلیک واخلم او بیا زه براوز کوم دلته به تاسو سره کې سټم کمپیوټر ته ورکړی اوسي کنه په هغه باندې به کلیک واخلي او نیکسټ پہ کلی نو تاسو سره به دا تاسو پرنټر په کمپیوټر کې څنګه شي په خو صحیح ډول سره انسټال شي نو کله موږ د پرنټر انسټالیشن کوو ایچ ان ایوری تھنګ موږ د کوم ځای کنټرول او د ډیوایس مینیجر تر لاندې هیر په اسانۍ سره به تاسو سره سس مشکل څنګه کی سولف کیږي نو ډیوایس مینیجر موږ او پیژن د برادرز ډیوایس مینیجر شوز اور انسټال هارډویر ډیوایسز مو سره په کمپیوټر کې زموږ کوم انسټال هارډویر ډیوایسز یغم ته شو کوي فردر مور همدارنګ موږ کولای شو چې کوم پروګرام انسټال کو ان انسټال کو او بخې پروګرام نه نیور پروګرام نه انسټال ولې د هارډویر خبره کوو موږ کولای شو چې این ټایپ هارډویر ډیوایس چې موږ سره اوسې هغه انسټال کو ریپیر کو یا ان انسټال نو دا موږ سره برادرز اپلیټ نمبر 1 کو کنټرول پینل کې چې ډیوایس مینیجر باندې موږ خبرې وکړلې کمنګ لیکچر کې ان شاء الله په فولډر آپشن باندې خبرې کوو چې فولډر آپشن سره پاره استعمالېږي نو موږ یو ایبلیټ ډیسکس کوو هغه موږ ډیوایس مینیجر کمپلیټ چې څومره آپشن په هغه باندې موږ کار وکړو کمنګ لیکچر سیم راځو فولډر آپشن باندې خبرې وایو او همدا سیمه به موږ سټپ بای سټپ مخکې ځو که تاسو کوشن وسی نو ان شاء الله کمنګ لیکچر کې به تاسو کوشن موږ سره ان شاء الله